بسم الله الرحمن الرحیم. نن زموږ ټاپک دی فیکټرایزیشن. د 8th کلاس کورس دی، چپټر نمبر 5. نو په فیکټرایزیشن موږ خبرې کوو. فیکټرایزیشن څه شی دی ماشومانو؟ فیکټرایزیشن زموږ هغه پروسس دی چې په هغې کې موږ یو الجبریک اکسپریشن راواخلو، موږ یې دوو یا زیاتو په پراډکټ کې ولیکو. اول به زه ډیفینیشن ولیکم چې واټ از فیکټرایزیشن. Factorization زموږ سره څه دی؟ نو د دې ډیفینیشن به زموږ څه شي چې the process in which one algebraic expression can be written in the product of two or more algebraic expression. هغه پروسس چې پای کې the process in which one algebraic expression can be written in the product of two or more algebraic expression. هغه یو طریقه، هغه یو پروسس چې یو algebraic expression موږ راولو د دوو یا د دوو نه د زیات په پراډکټ کې ولیکو. algebraic expression باندې موږ خبرې کړې وې چې algebraic expression زموږ څه مطلب کله constant variable او arithmetic operation موږ کمباین کړو، دغه ته موږ algebraic expression وایو. که زه جنرال یو algebraic expression اخلم عبارت کې چې x square plus 3x minus 4 دا یو algebraic expression دی. دا د دوو یا د دوو په پراډکټ کې لیکم. نو څنګه به لیکم؟ دا به ما سره برابر شي د x square. اوس د میان دا پاټ به ماشومانو په داسې دوو حصو کې تقسیموئ چې دا موږ ضرب کوو، دې سیډونو دا ضرب ترې راشي، د سیډونو دا که تاسو ضرب کوئ minus 4 multiplied by x square، نو څه دې پکار دی په ضرب کې؟ په ضرب کې minus 4x square پکار دی، او چې واپس یې جمع کړم چې 3x ترې راشي. بیا واورئ دا 3x به موږ په داسې دوو حصو کې تقسیموو، دا د میان دا پاټ چې موږ یې ضرب کوو د سیډونو دا ترې راځي، چې واپس یې جمع کوو دا پاټ ترې راځي. دا ماینس دا پلس 3x زه داسې نشم لیکلی چې پلس 4x minus x minus 4. ولې؟ دلته که دا 4x زما څه چې کوم دی دا زه د minus x سره ضرب کړم، نو د مخې د کوفیشنټ زموږ سره څه 1 دی، 4 multiplied by minus 1 minus 4 به شي x multiplied by x، زموږ سره به شي x square. نو زموږ څه او د 4x نه چې x لري کې واپس د 3x راځي، او دا کنډیشن یې هم سیټسفاید کړو. نو امپلایز نیکسټ به موږ ولیکو دې دواړو کې که تاسو خیال وکړئ زموږ سره x کامن دی، نو چې زه x را کامن کړم زموږ سره څه پاتې شي x plus 4 به پاتې شي. په دې دواړو کې زموږ سره څه کامن دی؟ minus 1 پکې زموږ سره کامن دی. دلته به داسې کامن رالو چې دا پارټ پکې را پیدا شي، نو دا به زموږ سره راشي x plus 4. کلیر؟ اوس که تاسو سوچ وکړئ دا x plus 4 دلته هم شته دلته شته، دا به زه بار ته کامن وباسم. نو x plus 4 چې ما کامن کړو ماشومانو په دې دغه کې دا x plus 4 بار ته تللی، دلته څه پاتې شو؟ x پاتې شو، او په دې ځای کې څه پاتې شو؟ minus 1 پاتې شو. نو مطلب یې x square plus 3x minus 4 زموږ سره برابر شو د x plus 4 into x minus 1. دا دوه پارټ چې اوس موږ رالو ضرب کوئ دا به ترې راځي، او دا چې موږ فیکټرایز کوو دا به ترې راځي. د دې نه چې موږ دا پارټ لیکو دا فیکټرایز فیکټري دی، دا یې زموږ سره د دې فیکټر دی. دا یو به هم کمپلیټلی دا ډیوایډ کوي، او دا یو به هم لګي دا به کمپلیټلی ډیوایډ کوي. او داسې چې ترازونه دا زموږ سره ایکسپینډډ فارم دی. څه شی دی؟ ایکسپینډډ فارم، ایکسپینډ شوی دی، ایکسپینډډ فارم. دغسې بل یو اګزامپل زه پې کوم، لکه فرض کړه ما سره داسې راشي چې x square plus 3x plus 2 زما سره دا بل یو algebraic expression دی. زه دا د دوو په پراډکټ کې لیکم. نو زه به څنګه لیکم؟ سالوشن چې x square plus 3x plus 2 equal to x square چې دا 3x په دوه حصو کې تقسیموم چې د ضرب نه دې سیډونو دا پراډکټ راشي، سیډونو 2 multiplied by x square 2x square راشي. نو د منځ دا 3x په داسې دوه حصو کې تقسیموم، دا داسې نشم لیکلی چې 2x
plus x plus 2 ولې چې دا 2x سره زه یو x جمع کړم زما سره واپس 3x راځي او 2x چې زه د x سره ضرب کړم زما سره د سیډونو ضرب راځي 2x سکویر په دې لاولني کې زموږ څه کامن دی x پکې کامن دی نو موږ سره راشي x plus 2 په دې بل کې موږ 1 کامن دی x plus 2 کلیر دواړو کې اوس زموږ سره x plus 2 څه شی دی کامن دی x plus 2 او بل زموږ سره پاتې شو x plus 1 دا زموږ سره چا برابر شو د x سکویر plus 3x plus 2 دا x plus 2 x plus 1 چې کوم دی دا زموږ سره د فیکټر شو فیکټر ما تاسو ته ویلي چې په ایکسپریشن کې یو ایکسپریشن د بل فیکټر کله چې هغه په موږ ډیوایډ کوو موږ ریمایندر 0 راکړي که دا یو تاسو په د ډیوایډ کوئ یا دا یو تاسو په د ډیوایډ کوئ لکه زه هسې فرض کړئ ستاسو پوهې لپاره دا یو رالم دا رالم په د ډیوایډ کوم دا زموږ د کوېسچن حصه نه ده اونلی ستاسو د انډرسټینډینګ لپاره کوم چې x سکویر پلس 3x پلس 2 زه ډیوایډ کوم په x پلس 2 باندې نو په څه کې به دې ولس ضرب ورکړم چې دا دې راشي په x کې به ولس ضرب ورکړم نو x ملټیپلایډ بای x دا والا سره راشي x سکویر 2 ملټیپلایډ بای x 2x دا سیکنډ باندې پس نه سبټریکټ کړو دا والا به ختم شي د 3x نه چې 2x موږ لري ګوسره راځي موږ سره x او دلته څه پاتې شو 2 په څه کې ضرب ورکړم د x له چې دا دې راشي نو په پلس 1 کې نو زموږ سره راشي x ملټیپلایډ بای 1 x 2 ملټیپلایډ بای 1 2 دا ماینس شي دا ماینس دا به بل ختم کی دا ریمایندر زموږ څه شي شو 0 شو ما دا ست ویل چې فیکټر چې کوم دی یو ایکسپریشن د بل ایکسپریشن فیکټر کله چې هغه ولګي بل کمپلیټ ډیوایډ کی لکه دا د فیکټر دا ولګي دا کمپلیټ ډیوایډ کو ریمایندر څه شو 0 د قصیده x 1 به نو څه کمپلیټلی ډیوایډ کی ریمایندر به څه شي زموږ سره به 1 راځي سوري 1 نه 0 به راځي لکه په انسو کې موږ فیکټر څه ته وایو موږ وایو چې یو نمبر د بل نمبر فیکټر کله چې کمپلیټلی ډیوایډ کی لکه تاسو خیال کړئ موږ د 6 فیکټر څوک دي فیکټر اف 6 زموږ سره یو 6 په خپل دی یو زموږ سره 3 دی یو 2 دی یو 1 دی ولې 6 په دې نمبر ډیوایډ کیږي موږ وایو چې یو نمبر به د بل نمبر فیکټر کله چې به کمپلیټلی ډیوایډ شي صحیح تاسو په دې نمبر په کوم یو باندې 6 ډیوایډ کوئ دا د 5 فیکټر زموږ سره چې کوم دی هغه صرف 5 دی او 1 دی د پرایم نمبر فیکټر چې کله هم دا یاد ساتئ هغه نمبر په خپل او 1 ها اوس زموږ سره د فیکټرایزیشن په ریل لایف کې مطلب څه امپورټنس دی په څه کې یوز کیږي نو زموږ سره زه به تاسو په لوور لیول چونکې دا میتھ ته زه به تاسو ته یو اپلیکیشن ویم زموږ سره په دې باندې موږ د یو فټي یا د یو فیلډ د یو ګراوند ایریا به معلومولی شو که چېرته زموږ سره د هغه ایریا معلومي نو موږ ته لینت او ویډ معلومولی شو که د لینت او د ویډ په منځ کې څه ریلیشن ګیم ونی اله لکه ستاسو په بک کې یو اگزامپل لیکلی چې زموږ سره یو پټی دی او د دې پټي چې کوم لینت دی دا د ویډ نه 1 فوټ سیوا دی مطلب که پټی که چېرته لینت 8 فوټه دی دا ویډ چې کوم دی دا 7 فوټ دی نو لینت او ویډ راکلي نه دي چې دومره یونټ دي خو د دې په منځ کې دغه ریلیشن دی چې یو د بل نه په یو یونټ سیوا دی او ایریا راکلي دی چې ایریا د زموږ سره 56 میټر سکویر دی آی تھنک 56 سکویر فیټ دی کلیر نو تاسو ته څه معلوم کړئ تاسو ته زموږ سره لینت معلوم کړئ او ویډ معلوم کړئ ها د کوېسچن کې ګیون ډیټا به دې ولیکو ګیون ډیټا کې زموږ سره دي چې ایریا اف فیلډ چې کوم دی هغه برابر دی د 56 سکویر فیټه ها د دې لینت چې کوم دی زه چې فرض کړئ د ویډ چې کوم دی لینت د ویډ نه یو فیټ سیوا دی زه چې فرض کړئ ویډ دی زما سره څه شو ایکس ری then یا W شو let width of field چې کوم دی هغه ما شو که W واخلئ که X اخلئ anything ستاسو خوښه then length به زموږ سره برابر شي length of field به زموږ سره برابر شي د W plus 1 clear according to given data دا ما د given data نه ولیکه دی وایي چې width راسه چې څومره دی معلوم نه دی صحیح ده لینت د هغه نه یو فیټ سیوا ده نو ما ورسره کوم جمع کوئ خو ایریا راسه ګیون ده چې 56 سکویر فیټ ایریا ده لکه دې دا مطلب دی چې یو پټی دی چېرته
او که دا ویډ د 5 نو دا لینت 6 دی. دلته ما په رب جوړ کړ داسې دا لږ سیوا ډېر ښکاري خو خیر مطلب یې دا دی چې دا د ده نه سیوا دی په څومره په یو یونټ باندې. اوس پته نه لګي چې دا 6 دی که 5 دی، دې ماته پته نه دا به معلوموو خو کوېسچن مطلب اونلی. نو تاسو سالوشن کې به ولیکئ چې as we know that چې کله زموږ سره with the length سره multiplied شي the field نو دا موږ سره راکوي area of field راکوي. د area definition مې ولیکه، نور مې څه نه دي لیکلي. width زموږ سره څومره دی؟ W دی راسره، دا بل راسره څومره دی؟ دا راسره W plus 1 دی. area راسره څومره ده؟ 56 سکویر فیټ ورسره لیکئ ولیکئ که نه لیکئ نو زموږ سره چې کوم دی اخره کې ورته یونټ د لینت فیټ ولیکو. هېڅ خبره ده. دا W د دې سره ضرب کوي، دا به زموږ سره راشي W سکویر، دا W د دې 1 سره ضرب کوي، دا به زموږ سره راشي W equal to 56. اوس دا 56 اخوا په پلس کې دی، اخوا زه ختموم نو چونکې تاسو ته پته ده پلس ماینس د یو بل انورس دي نو زه به دواړه طرف ته ماینس کومه. دا به راشي W سکویر پلس W minus 56 او دلته به راشي 56 minus 56. ماشومانو اکویشن دواړه طرف ته مې د 56 ماینس کړو، دا به یې ور کینسل آوټ کړي. زموږ سره به W سکویر پلس W minus 56 به زموږ سره برابر شي د چا؟ د 0. حقه خبره ده، دا اکویشن سالو کول غواړي. W سکویر پلس W minus 56 equal to 0. د مین دا W په داسې دوه حصو کې تقسیمول غواړي چې د ضرب نه ماینس چک پر W سکویر راشي، واپس یې جمع کړه مالتې W راشي. نو که تاسو خیال وکړئ چې دا داسې نشم لیکلی 8W minus 7W minus 56 equal to 0. د 8W نه چې 7W مونږ لرې کړو زموږ سره W راځي او 8W multiplied by minus 7W نو زموږ سره minus 56W سکویر راځي. د لاولني کې که تاسو خیال وکړئ زموږ کې صرف W کامن دی، نه زه W را کامن کوم نو W plus 8 به پاتې شي. اوس دې بل کې زموږ سره minus 7 کامن دی، دا یې ترې کامن کړم دلته به راشي تاسو چې minus 56 په minus 7 ډیوایډ کړئ نو زموږ سره دې سره راځي 8 ترې راځي، دلته به پاتې شي 8 equal to 0. په دواړو کې W plus 8 کامن دی، W plus 8 پکې دا W minus 7 equal to 0. د دواړو پراډکټ 0 دی نو یا دا 0 دی یا دا 0 دی. نو امپلایز دیټا چې W plus 8 equal to 0 or W minus 7 equal to 0. د دې نه چې دا 8 دواړه طرف ته سپریټ کړئ نو دلته به ختم شي، خو به زموږ سره برابر شي د minus 8 او W به زموږ سره برابر شي دلته د 7. بټ دلته چې کوم دی دا خبره یاد ساتئ چې W زموږ سره د minus 8 برابر نشي کېدی. ولې؟ ویډ زموږ سره نیګیټیو نه وي. موږ سره انسر دا راغی امپلایز دیټ چې W زموږ سره برابر شو د چا؟ د 7. مطلب د دې 40 ویډ چې کوم دی دا 7 دی. نو لینت به څومره شي؟ نو لینت زموږ سره برابر دی، که تاسو هلته وګورئ لینت زموږ سره برابر دی د ویډ دې ځای ته وګورئ چې د لینت اف پیریډ برابر دی د ویډ پلس 1. د ویډ په ځای کې 7 ولیکئ، 7 پلس 1 امپلایز دیټ نو لینت په زموږ سره راشي د 8 او چونکې پټۍ په فیټ کې دلته ورته هم فیټ ولیکئ، دلته ورته هم فیټ ولیکئ. کلیر؟ دا زموږ سره نننی ټاپک و د فیکټرایزیشن ډیفینیشن په دې کې ما وکړو تاسو ته یو ریل لایف پرابلم مې درته سالو کوم. که چاته دې کې څه کنفیوژن وي نو کمنټس کې تپوس کولی شئ. زه تاسو ته خپل واتساپ نمبر هم ولیکم، په دې باندې هم تپوس کولی شئ د مانه چې 0301 51 76 911 یا 0 بس دا د واتساپ نمبر دی، په دې باندې تاسو کنټیکټ کولی شئ. تھینک یو.